یو هیواد یو یې خلک، دوی بیلی چیرې. فرانسه بدلون غواړي، خو څه ډول بدلون؟ فرانسې ته ایمانوئل مکرون نوی دی. دی د دې هیواد تر دودیزو ګوندونو رامخته سو. د ده لیبرال او د اروپا پلوي تګلارې د چپیانو او ښي اړخو رایې ورکوونکو په منځ کې ملاتړی خپل کړل. زه غواړم د فرانسې د ټولو خلکو ولسمشر شم. د هیواد پالو ولسمشر چې د ملت پالو پر وړاندې ګواښ دی. خو د چپې او ښي اړخو رای ورکوونکو په منځ کې مارین لپین هم غوره سوې. دا بیا ټول هغه څه غواړي چې مکرون یې نه غواړي، له یې راووتل، د کډوالو مخه نیول او ازاده سوداګري له منځه وړل. د دې وخت را رسېدلی چې له مغروره خلکو ځانونه خلاص کړو. هغوی چې خلکو ته امر کوي څه باید وکړي. زه د خلکو نماینده یم. د پنجشنبې برید فرانسې ته یو ځل بیا هغه ننګونې ور په زړه کړې چې دغه هیواد ورسره مخ دی. د ځینو لپاره خو دا باید یوه اشاره وي چې تجربه لرونکی کس غوره کړي، خو بیا هم ولې نوی کس غوره کیږي؟ مکرون ځکه دی د هیلو نوماندی. مارین لیپین د غوسې نومانده ده. تاسو د دوی دوو احساساتو ترمنځ توپیر وینئ، او که لږ ورته ځیر شو نو ګورو چې دوه دودیز سیاسي ګوندونه چې په فرانسه کې په تیره لسیزه کې مخکښ وو دواړه وپرځېدل. تیره شپه د پاریس د بستیل پر څلور لارې کین اړخي مظاهره کوونکي له پولیسو سره ونښتل، او د ټاکنو پر پایلو یې خپله غوسه وښول. دوی او هیواد به یې په راتلونکو دوو اونیو کې د ټاکنو وروستۍ پایلو ته ورسیږي.